السلام علیکم ګران زده کوونکو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. بیا هم زه پیکی مایار د پښتو ښوونکی یم، تاسو ته د اووم ټولګي 15 لوست چې ډېره ښه موضوع یې ده لنډۍ په هکله تاسو ته معلومات درکړوم. خدای دې وکړي چې یو څه ترې زده کړئ او ښې ښې لنډۍ واورئ او ویې لیکئ. ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو په تیرو درسونو کې یا تیرو صنفونو ټولګیو کې نظم ولوستو او ومپیژندو چې نظم څه ته وایي. همدارنګه موږ او تاسو یو د پښتو د ادب یو بل ډول چې په پښتو ژبه کې ډېر غوره برخه لري یا د پښتو ولس ډېره ادبي برخه جوړوي، هغه څه نومېږي لنډۍ ده. چې لنډۍ په پښتو ادب کې یعنی لمنی ډیره پراخه ده، یعنی ډیری زیاتې دي. په پښتو ژبه کې ډیر زیات لنډۍ هر چا ویلي دي، هر راز لنډۍ د هر مطلب په هکله ویل شوي دي. چې زه اوس تاسو ته تشریح کوم چې لنډۍ څه ته وایي، شرط یې څه دی. لنډۍ پښتو یو شعر دی، صحیح ده. لنډۍ د شعر په بڼه ویل کېږي. لنډۍ د ولسي ادب یوه برخه ده، یعنی لنډۍ هم د پښتو ژبې په ولسي ادبیاتو کې راځي. د ټپې، مصرې او ټیکۍ په نومونو هم یادیږي. د لنډۍ نور نومونه څه دي؟ ټپې، مصرې او ټیکۍ. لنډۍ د پښتنو په هره سیمه کې، په هر کلي او کور کې په خاصو غږونو او ټاکل شوي ډول ویل کېږي. یعنې لنډۍ تنها یو خاصه منطقه، خاص شاعر نه لري. لنډۍ د ټول ولس مال دی. شاگرد عزیز، لنډۍ نوی از شعری است که شاعرش معلوم نیست، منطقیش معلوم نیست. این نظر به ذوق مردم، نظر به احساسات و عواطف مردم، نظر به غم و خوشحالی مردم ارتباط داشته. یعنی دی خلق و دی جوان او فکر هر خوا یاده شویده بکی. مینه، ښکلا، وصال، بیلتون، خوشحالی، غم، عدالت، هیوات پالنه او داسی نور موضوعات بلنده یکی جاو شویدی. یعنی بیا هم وایم چه دی لندویو موضوع قید نده. لنده ده هر شی په اکلا ویل شوی. مثلا دی مینی په اکلا. دی خکلا مینه چی بود؟ محبت. خکلا زیبایی. وصال یک جا شدن. بیلتون جدایی. خوشحالی. غم. عدالت. هیوات پالنه. درباره هم وطن دوستی، درباره این موضوعات، درباره کلش لنډۍ گفته شده. تروسه بزرگونو لنډۍ را ټولې شوي دي، خو نورې ډېرې لنډۍ شته چې لا تروسه را ټولې شوي نه دي. یعنی که موږ او تاسو لنډۍ حساب کو، حساب یې تزرګونو پورته کېږي، صحیح ده. خو تر اوسه پورې هم پاتې دي چې هغه صرف شفاهي دي، په کتابونو کې نه دي لیکل شوي. ډېرې خوندورې لنډۍ دي ګرانو زده کوونکو، او ډېر ښه ادا لري. زه اوس تاسو ته ادا کوم، شرطونه یې وایم. انشاءالله چې تاسو به په کتابونو کې پسې وګرځئ، وګورئ، حتماً یې پیدا کوئ. په لنډۍ کې، په آوازونو کې، په خواندنونو کې حتماً لنډۍ شته. خپله لنډۍ دوې مصرې لري. یعنی څو مصرې لري؟ یو بیت دوې مصرې. چې لومړۍ مصره یې لنډه ده، یعنی 9 سیلابه لري. دویمه مصره یې اوږده، 13 سیلابه وي. یعنی لنډۍ ما ووی چې یو بیت دی، دوه مصرې، صحیح ده. چې اوله مصره یې لنډه ده، یعنی تعداد د کلمو پکې کم دی، یا هغه سیلاب. سیلاب زه اوس تاسو ته تشریح کوم چې سیلاب څه ته وایي. سیلابونه یې کم دي. د دوهمه مصرې خپله اوږده ده، سیلابونه یې زیات دي. چې څو ته رسي؟ 13 سیلابونو ته. زه اوس دلته یو ډېر ښکلی شعر دی چې د ملالۍ شعر دی، چې دا شعر یې د میوند په جګړه کې ویلی دی. زه اوس تاسو ته دانه دانه تلفظ کوم چې سیلاب څه ته وایي. خپله سیلاب کله چې یوه هدا، یوه موج ته سیلاب وایي. یعنی شاگردای عزیز، زمانی که سیلاب ما حساب میکنیم، با یک بار دور خوردن زبان یک سیلاب ادا میشه. کنال مده شیر برتان چی میکنم؟ ادا میکنم. انشالله که شما متوجه باشین، 100% یاد میگیریم. شرط اول لنده ای گفتیم، مصری اولش کوتاست، نو سیلاب است. اینال ما برتان ای شیره که سیلاب هایشه
جدا جدا تلفظ میکنم و تا شما بفهمید. مثلا شیر است که په میوند کې شهید نشوي، خدای ګلاله بیننګی ته دی ساتینه. اینا لسه کو ایره ما برتون سیلاب وار تلفظ میکنم که شما بفهمین که سیلاب چی را میگه و ببینین که راستی ایه مو شرطی که مصری اولش 9 سیلاب است، مصری دومش 13 سیلاب است، آیا پوره میکنه یا نه. اگه پوره کرد لنده است، اگه پوره نکرد میفهمیم که این لنده نیست. خب که پ می وند که شهید نش وی، دیدین 9 سیلاب پوره کرد. خدای هو لا ل یا بی نن گی ت دی سا تی ن، دیدیم ایام 13 سیلاب پوره کرد، پس ای خودش چی است؟ یک لنده است. یا مثلا خال بدیار لوینو کیگدم، خال بدیار لوینو کیگدم، چشین کی باخ کی گلگلاب و شرموینم. خا اینا لسه کو بازی را حساب میکنیم کی واقعا لنده است یا نه. خال ب دی یار ل وی نو کی دم، مثلا بای پورا کل چی شین کی باغ کی گل گ لاب و شر ما وی نه. ده هم دیار لسیلا و پورشول، پس ده هم و دیده کلی لنده ده. اختر پتو کتو کراغی، اختر پتو کتو کراغی، نمی اوگیشتا ندی غاری تاویزونه. وا خب اخ تر پ تو کو تو کو را غی، دیار لسیلا بپور او بخی نه سیلا بپورشول، نه می او گیشتا نه دی غا ری تا وی زو نه، دیار لسیلا بپورشول. دیری خوندوار لنده وی گران از دکون که خدای دیو کری چی تاستا هم خوین در کری وی او چمو تریز در کری وی. که چیره مو هر زایی که ستونزه در لوده باز استاسو خدمت که ما حلامو مل و ملگریشه هیچ چاره ولره. هم دارنگه زمون دی خونده و رولنده و لغاتونه زباید تاسته معنا کرم. سیمه منطقه، کلی قریه، کور خانه، غک صدا، مینه محبت، کلا زیبایی، وصال وصلت، بیلتون جدایی. خدای دیو کریچی ده پامور موگد زده لیوی کران از دکان که لغات به دانه دانه حفظ کوی او به جملو که به استیمال هوی. حالا مومل و ملگریشن.